نوتا وكيله شوف الكوفي كيسه انا نسريا زرا تمشي موركر من نزو دخول دكور رام دريش بيه مالته خلاص لمبيا موركر لابوزيه نقول كي ديسه كي تبا كورتا ماندي وي هل تو من كي ديسه هل تدا سكركو تبا لارشو دا مور كور دي دي واخي وكرري تو جوني كي يخي دي وبيم خرو او زان سره بي راوړو دا دمر وخم چر واغ سر اون دكورا نور وخم راوړي تو په خو جوړ مون نشي جوړي اسم نكي كي تيز را غونډه ولي ګران دي چر غونډه دي دا چاکي پر جوني كي كي دي دا بوله هم دي واخ دا بلا ماته کې مون بکره کورته جو داجي اویش ٹھیک وای دلری ٹول سٹرا باندھ راو بی دی دیکے ہس خال لری دی ودی کی نہیں مشروٹیاں زان پلاران ساس کی چیز تا سیم ہم اکا تو نہ خوی کنا سنگ خوی وای ہس خال کو کرے گرز یا دچے گرز نہ نو سبا کی در تم اخ پل کور خط آرام بنسو او دا وقت دیر شی دی یا زمان بکور کی دیسا هل تا تسکی زمن تا کور دي سم هر څه دی ورځی دی رازا وخه وک خړې تیر دی چا دی ور کړی نه دا څه به تیر ام پس کارو کو کړ چې خو خو پس ګرځې ملا به شمال او فرج ام راوړې ګورې دا خو په پنجره کې کې ورته څه نه شي خو درې دا زما دون وس نه کې چې زته علي فرج والا ما ګوره خانه کې به وخه کېده وره بولا راوړې کې به دې پکې بس بس تیګه نه جنبه نه خپګی ګدا سر چرته زو نه نه صبر وکړه چې په لاره کې نه په لاره کې په شرم نه شرمې کنه به خلکو ته کار کې نه بیا به دې کور ته روان شې را سره اول خو دې ویل خو مې نه خوړو نه مې وسکل او چې دې بوزم نو قصې په کې چې سم راځي زمون دنیا لا کور جره سمونه په لغه کومه ما تا ګلا مشروطه ځان مخین ځا مخون ځاګه ته دی مشمان دی خو په دې مګوا ولی چې راځي راځي دی ورته په مو دی ورته ته دی وګوره دا ورته او کیسه دا ورته ورته نور مې غریبه خزه لا پټه خبره وره د دې په وره یو څه سپلاست دی نه کوم کی کوي دی ما لا او دا دی څه شی وره ار څه پچی څه پګوتې څه دا ورته ورته دا کار مانه څه مانه یا زما ونه مانه غوړې دا وګونه بدنه وبا سم دې ما مانه اول به ښه شه ته ما سوکې پښه ولګې بیبي وېدا هم لور دا راځه راځه بچی راځه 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 مخ کې شکا نه السلام علیکم راځه راځه غنه دې سبا خپل وخم مالګر کې کې به دې وره به کم دل بیا به یو څه زه شربت وکا شربت ته کوم کې نو څه کې نو چې شال یو کوم ته یو سر په پلار کوم چې تاسو چې تاسو مو جوړه وکړه هم خو پلار دې شي وی دي ته کې شي وی دي بلاره مزل او کې شربت نس کې نس کې شربت دې سره دې تاسو ستړي شو وخم تاسو وې و شربت را لو کې واړوي دي کنه نو خو یې کنه نو کوم نه نه په شربت پم ملو کما چې و مل تیار کما هر سب وشي تاسو ولې نه خوره کینه شوالا شوالا
دا څه کوي دا څنګه خلک دي مليانې واغشتل وتښتېدل قرانه کې ملې نه سبې تی وړي په دماغ نو سړي کوم خبره کړل
چا بره کړی تا هغه خود سه لاله دکان ته مونږ ځان نه سنگ مینګو چپ سنگ نه چې تا رمل یان دا گاډه کور ته نه کا خو دې نه بره یو وکړو کنه نو خو لاله نو و تختې د دکان ته لاله دې دې را منزل ورا سره کنه نو سه ورته نو سر بابا کباڑی رالے چانس سے اون گاڑے پیسہ خرچو خاصا زو زو ملگو چلا کباڑی چے وے چے سوے خاصا ور شزا یہ چے وہ سات کو بہت او کم تھا گرمی دا اے کباڑی ماما ادھر گا بابا سونی سے دربان دے آلا مال دے رے بابا سونی سے دربان دے آلا قربانے شپیتے جرا بار جور باندھنے دنیا دی دی نا ٹیمپر غم ورلاو کا ورلا ٹیمپر غم خو بولے زکا کوم جے پلا دے دونی ر سغشتی چے پروا کے دا اڑے ما دا کم نہیں نو خو پے دی دادا پردا او کے پردا او کے شاہ والا پردا او کے سو پردا نہ کدا دادا تو پیو سوال راشا استاد دادا دا گاڑے پیش پیسے اپا اس کا مطلب کو مگر جے چرتا میرے تھے بوتے نہیں یا باچی
زمان وسو داسې چل دی چې د خلکو کره دا غوښې مخې پرتې دي او خپې به کره پرتې دي چې دا تې وخورو نو بیا به میلو ته بوځم. اپا دا خبره خو دې رښتیا وکړه، دا غوښې ته نه شوې دي، غوښې به وخورو دي خلکو. یا دا ما قربان به چې خدای، ما غوښې خورې خو چې ډوډۍ به سره ونه خورې، سپورې سپورې غوښې خورې او دنیا کورم دی. راځئ چې بشو، راځئ چې بشو. بار خوراک تاسو لږ خوراک ماتا وقتی آه. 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 آ